السلام علیکم دوستان و شیر اللہ افزار کا بستر کرالو تاریخ جی 31/5/2024 پر پدے ٹیم کے دے ظاہر کون جنازہ دا دے محل سردار خیلے دے کون چکول ماں مرحوم دوے جی کم پاس شوے دے اگر جنازہ دا باز داخل کو تا دیرے دیرے را گنڈی جی محمد علی خانم را گلے محمد علی سنگی تولدي من الغرا اور سلام ہے مشنا السلام علیکم شوركي انا وده بس جنودي اعلان وشو سلينج فاي شوركي اوه دا ديره ديره خلق جنازه تن نوزي او بچه کم مشیران دیا وقت نمک کزه کنه نمودی جی دیتا ایده جنازه است توتل آقا پاتا ولی گی جدای زایر جنازه دا بس خوشحال ابلاد آمده پا مک کزه پروگرام بسا دیر کام داری زهر جنازه را اون جفان مزمه جنازه
بابوري ماما ده ها ورد كنان دي بابوري بقى ماما ده بس ده سوق پہ کہ موتن اور ہوئی جی سب کنا برابر ہے یہ سب کنا کار ٹھیک ہے ظاہر کہ گاوا پر سے میں دیو بس تھوڑا تدا ہوستے چ داو کہ یوں سوتے بس مت پیرا سور بات دے رہا من نہ پڑیا دے رہا من کتنا بیری آگا چکمو ہاتھ واسطہ مجھا وہ سے بس پیمو پر فالا ہبارو سواتا
او بدا خلک چې کوم دي جنازه ولا شي چې کوم مننه دي او چې کوم منفره ته شي دو جنازه سی په دې کې لږ داغه ده ان جون نه ملګری ده او بازار حزیر جنازه ده ګورلی پور ده غونچکو خان ما مرحوم زه چې کومه پارشه و ده او مکرم ده ورو او بساله ده او باقي ته تعالی ده مغفرت او نصیب دې کې دې نصیب دې الله ویرګونه ولا زوات د پوش ژوند ودی ژوند اخستو ولا زوات الله د موږ محتاج نو دوستانو انسان هغه شت وی چې عمل وی الله دې ټول عملونه موږ سره دروس کی دغه جهار وته په دوا کې برزا یاګیا خيري هغه چې کومي دغه څه بنده یی چې په دمو خو بوسه خو په سلورو بده وی د سلورو مثال دی چې په سلورو شو کار کیږي بس خيري د نه جوړه د پاکستان زنده باد پاک واچ پاینده باد وسلام.